السلام علیکم دوستانو، تاسو سره یو تازه خبر شریکوم چې د پښتو مزاحیه شاعر فرمان کسکر د جیل نه راخلاص شوی دی. خو هغه څنګه راخلاص شو، څه ګناه یې کړې وه، مکمل حقیقت در سره نن شریکوم په دې ویډیو کې. را سره تر اخره پاتې شئ، ځکه چې ډیرو کسانو ویل چې فرمان کسکر د هجراګانو په کیس کې نیول شوی دی. نو نن در سره مکمل حقیقت شریکوم. دوستانو، تاسو ته معلومه ده چې فرمان کسکر چې د سوابۍ پولیسو نیولی او د کالو خان په تاڼه کې بند و، د هغه باره کې ځینې خبرې کېدي چې په آیسو کې نیول شوی دی. یا څه کسانو داسې هم ویل چې هجراګانو سره بدنام شوی، هجراګانو سره به ګرځېدو. خو حقیقت اوس معلوم شو، ځکه چې هغه پسې ملک زبیر ورغلی و او د هغه ضمانت یې وکړو. نو معلومه شوه چې هغه د مور پلار نافرمانی کوله او د مور پلار خبره یې نه منله. نو په دې وجه باندې هغه پلار پولیسو ته په لاس ورکړی و چې بیا د هغه ضمانت ته هیڅوک هم نه ورتلل. او اخیر ملک زبیر چې د هغه یو ملګری دی، هغه ورغی او د هغه ضمانت یې وکړو او را خلاص یې کړو. د فرمان کسکر په باره کې ډېرې عجیبه خبرې هم کېدې، هر قسم دروغ رپورټ هم ورپسې خلکو جوړول. خو حقیقت اوس معلوم شو. د دې نه علاوه ډېر خلک داسې هم دي چې فرمان کسکر پسې ټوقی کوي او داسې خبرې او پوسټونه ورپسې کوي چې که ورته فکر وشي نو د انسان زړه ته پرې ډېر تکلیف رسیږي. نو موږ ټولو هغه کسانو ته وایو، څوک چې داسې کارونه کوي او دروغ وایي یا چا پسې خندا کوي، نو داسې هیڅکله هم مه کوئ، ځکه چې د یو انسان زړه ازارول ښه کار نه دی او ښه خبره نه ده. قدرمنو، دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو چې په مختصرو الفاظو کې مو تاسو سره د فرمان کسکر په باره کې معلومات شریک کړل. امید لرم چې معلومات به ستاسو خوښ شوي وي. ویډیو خامخا لایک کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا درنه اجازه غواړم، پر ویلا مسپارم، د الله پامان.